आवाज और गई। بس ٹھیک ہے کیا اگر ہم ڈسپلے میں وغیرہ والے سیدھا سیدھے کا تارون سم راسم کا خیل کا تری فیس دیکھو رہے نور دیکھو گرا ہوگنے کی پوچھے آو یہ خواہ گوانا ماتا فرقا کبھی ایسا کر بڑکی گا کبھی ایسا کر ټیپ مور کا دکې ځکه څه سموزي مزه تورا تو کا دکل ټیپ مور کا هغه دې نه سموزي راول دا نه ټیپ مور نه دکې دې سروس کې بل دکې ټیپ نه لګي دا وبډي ولي او کنه بس دا اوس شو ګورم.